جنت په ټول جهان می پښتونخوا ده او کنه ده. جنت په ټول جهان می پښتونخوا ده او کنه ده. او لږ وګورئ علمه یو ښکلا ده او کنه ده. او شعر دی چې زور د پیرغونیانو مې د خپو د لاندې دل کړو، چې زور د پیرغونیانو مې د خپو د لاندې دل کړو. د الجهاد ناره مې په رښتیا ده او کنه ده. او ایمل یم، ابدالي یم، غزنوي یم، خوشحال خان یم. ایمل یم، غزنوي یم، ابدالي یم، خوشحال خان یم. په ننګ مې د وطن تړلې ملا ده او کنه ده. او شعر دی چې ډېر معذرت سره دا شعر وایم چې چرته مسلمان که د پښتون په لاس بیعت وکړي، چرته مسلمان که د پښتون په لاس بیعت وکړي نو مولا ستا په کتاب کې دا روا ده او کنه ده. او شعر دی چې واړه واکداران په ژوند ژوندی چونه کې واچوم، چې واړه واکداران په ژوند ژوندی چونه کې واچوم نو په ژوند ورله پکار داسې سزا ده او کنه ده. او شعر دی چې آخري مکتب ووایم چې زه ابرار دلسوز د خپل وطن په ننګ شهید شم، رښتیا به راته وایې ستا رضا ده او کنه ده. خپلو کې جوړ دي په عوام باندې لوبې وکړي، خپلو کې جوړ دي په عوام باندې لوبې وکړي، د ملک عین د ملک نظام باندې لوبې وکړي. او تنه مو یو ځای سر مو بل ځای په بارودو سوي، تنه مو یو ځای سر مو بل ځای په بارودو سوي. د پښتنو اندام باندې لوبې وکړي او مونږ پښتنو نه د کم جرم انتقام اخلي، مونږ پښتنو نه د کم جرم انتقام اخلي. په وړو لویو خاص او عام باندې لوبې وکړي. او دا د اسلام جامه کې غلی دي، اسلام نه پیژني. دا د اسلام جامه کې غلی دي، اسلام نه پیژني. مړه په دین او په اسلام باندې لوبې وکړي. او مکتره چې ابرار دلسوزه لیوني دي واکداران د وطن، ابرار دلسوزه لیوني دي واکداران د وطن، پوهیږي نه په خپل انجام باندې لوبې وکړي. اوس هم زاړه یادونه مې په کلي کې دي، اوس هم زاړه یادونه مې په کلي کې دي، د پښتونوالي مثالونه مې په کلي کې دي. او که چرته راغلې در ښکاره به شي زاړه روایات، که چرته راغلې در ښکاره به شي زاړه روایات، خړ پړ د خاورو دیوالونه مې په کلي کې دي. مننه. او شعر دی چې ډېر قدردان مهمان نواز دي صاحبزادګان صاحبان، ډېر قدردان مهمان نواز دي صاحبزادګان صاحبان، میاګان پیران لکه ګلونه مې په کلي کې دي. شعر دی چې زمونږ د رسم او رواج خلک مثال ورکوي، زمونږ د رسم او رواج خلک مثال ورکوي. د ننګ ناموس سم لکه غرونه مې په کلي کې دي. دا په اسلام او په پښتو کې رنګ ابرار دلسوزه، دا په اسلام او په پښتو کې رنګ ابرار دلسوزه. د ثقافت تمام رنګونه مې په کلي کې دي. بې حیا څه د حیا پروا لري، بې حیا څه د حیا پروا لري، نه د ځان او نه د ستا پروا لري. او چې غریب وي سر او مال به در نظر کړي، چې غریب وي سر او مال به در نظر کړي. دولتمن خلک د چا پروا لري، نه د شمې څه پروا په پتنګ راغله، نه د شمې څه پروا په پتنګ راغله، نه ګلونه د بورا پروا لري. او په خندا یې دار له غاړه ورکړه، په خندا یې دار له غاړه ورکړه. قادري کله د سزا پروا لري. او زه ابرار دلسوز د هغه خلکو یار یم چې د ننګ ناموس وفا پروا لري.